نن موږ چپټر 2 کې لیکچر نمبر 4 کوو. په لیکچر نمبر 4 کې موږ پرون په 3 لیکچر کې موږ یو څو سیزونه ډسکس کړیو. زموږ نه یو څو بار پاتې شوي دي یا یو سټیټس بار دی. نن موږ سټیټس بار کوو چې سټیټس بار څه ته وایي. نو سټیټس بار لپاره به زه یو اپلیکیشن کولاو کوم چې تاسو په هغې باندې ښه پوه شئ. لکه موږ به راشو سټارټ دغه ته، دلته به کلیک کړو. دې کې به موږ څه ولیکو؟ مایکروسافټ ورډ به ولیکو. صحیح ده، مایکروسافټ ورډ. دا مایکروسافټ ورډ راغی، په دې باندې موږ څه وکړو؟ کلیک وکړو. دا به زموږ سره کولاو شي. اوس په دې کې سټیټس بار دا دی، دا زګینې دا زموږ له دې پروګرام د ډیټا باره کې معلومات راکوي. لکه مثال په تور دلته زما سره دا وګوره، دا یو پیج دی. نو دا وایي زموږ سره ټوټل پیجونه څو دي؟ ټوټل پیجونه یو دي او اولنی پیج باندې موږ موجود دي. که په دې کې موږ څه لیکل وکړو یا مثال په تور انټر ونیسم او زه کته لاړ شم، نو څه به شي؟ 2 پیجه به شي. دا یو پیج دی، دا بل پیج دی. او موږ ته دا اوس څه وایي چې ته په دویم پیج باندې ټوټل 2 پیجونه دي، ته په دویم پیج باندې موجود دی. زه د اولني پیج ته راوړم، اوس به ماته وایي چې ته په اولني پیج باندې موجود یې. دې ته موږ څه وایو؟ سټیټس بار به ورته وایو. ښه، میکزیمایز او مینیمایز بټن دا موږ پرون هم ډسکس کړي یو پیر بیا مو وایو چې میکزیمایز بټن هغه بټن دی چې زموږ سره د سکرین وینډو کله غټي او کچه کوي. صحیح ده، چې کله غټول موږ کوو هغې ته میکزیمایز وایي، او چې کله یې وړه کوي نو هغې ته مینیمایز وایي. دا زموږ سره وینډوز کې دا آپشن موجود دی، پرون موږ ډسکس کړي. یو پیر بیا تاسو دا وګورئ، دا وګورئ، دې ځای ته وګورئ. دا زموږ سره میکزیمایز، دا زموږ سره مینیمایز ده. دا مینیمایز کول کوي، وینډو لاړ شي کته، دا دې ته وګوره، دا موږ مینیمایز کړه. دې ته موږ څه وایو؟ مینیمایز بټن ورته وایو. صحیح ده. په دې کې زموږ سره کلوز بټن، دې ته دا کلوز بټن چې کوم دا کرا دغه نشان چې دی سور نشان چې دې ته موږ کلوز بټن وایو. دې باندې چې موږ کله کلیک وکړو نو زموږ پروګرام زموږ سره څه کوي؟ ختموي. دا پروګرام ختمول کوي. फाइल्स और फोल्डर्स को मुनज़्ज़म इस्तेमाल करना. फाइल और फोल्डर में मंगा संग इस्तेमाल होता है. इस्तेमाल तरीक़ा बस ही वो फाइल तारुफ को फाइल से शेयर. फाइल ऐसा डेटा या प्रोग्राम रिकॉर्ड्स का मजमुआ जो एक नाम से स्टोर हो फाइल कहलाता है. सारा डेटा दा प्रोग्राम दे रिकॉर्ड दे और दिले तसलुम वर्की और सेव की देता मंग ब्यासवायु फाइल वर्तवायु. फोल्डर से शेयर है. फोल्डर फाइलों और दीगर झीली फोल्डरों को स्टोर करने के लिए इस्तेमाल होता है. दा डेटा जिस से कम रासा वादा चित पकम सिस की पकम जिंगी जमा किया ना आगे सिस तमंगा फोल्डर वायु. बे ड्राइव दे ड्राइव से शेयर है. बे दगा फोल्डर ही चमंग पे सिस कम जिंगी जमा को ना आगे तमंग ड्राइव वायु. उस दा वही नया फोल्डर बनाने के तरीका नो नया फोल्डर बसंगा जोड़ो वही दिली दे दाम को प्रैक्टिकली को सही लिखलो तो दे खबर तो जरूरत नहीं प्रैक्टिकली वो फोल्डर नूम बसंगा बदलो दाम प्रैक्टिकल को देखिए मराहिल से कापी कवल लिखा फोल्डर कापी और पेस्ट बसंगा इदा बको फोल्डर को कट और पेस्ट करना दाम को सही प्रैक्टिकल भाई को आसान है भाई ब्या वही फोल्डर ड्रैग कवल रख को दो दासंगा की दाम को फोल्डर पाइल या डिलीट कवल बसंगा की सही दा. और शॉर्टकट बटन जमो सर कंट्रोल एक्स कंट्रोल सी कंट्रोल वी ददी गुरु च ददी बटन कार न सरी दा स कार के जमो से शॉर्टकट दी सही शॉर्टकट आ गई जी दो पस्ता पर लैपटॉप की या पर कंप्यूटर पर कीबोर्ड की त दो बटन यूजे वनी से दा ताले खास कदा बटन जुदा जुदा वही दा به یو قسم کار کې هوګتا یو په یو ټیم باندې دوانه ونی وي نو دا به تعالی جدا کار کوي. د دې هغه پریکټیکل منګور هغه کوم بیا تاسو په دې خبره پوه شئ. ډیسکټاپ تراشي اوس دلته مونږ وایو چې یو نوې فولډر جوړو. نوې فولډر دا وګورئ، رائټ سایډ به کلیک کړئ د ماوس، په هغې کې به راشئ دی نیوله چې نیوله کله دلته راشئ دا وګوره دی لیکلی فولډر، په دې به کلیک کړئ ستاسو فولډر جوړ شو. داسې شی شو فولډر شو. اوس په دې کې دننه ته ډیټا او پروګرام جمع کولی شي. دې فولډر له نوم څنګه بدلو؟ په دې به رائټ سایډ به کلیک کو خی طرف او دلته به راشو دلته لیکلی رینیم نوم بدل کړئ. دې له موږ څه ورکړو؟ کمپیوټر نوم هم له ورکړو. څه شی؟ کمپیوټر نوم هم ورکړو. دا زموږ سره دننه فولډر د ډیټا پکې فی الحال نشته. صحیح ده، دننه پکې لا ډیټا فی الحال نشته. ښه، اوس راځئ دا فولډر موږ جوړ کړو. اوس د دې فولډر کافي کوو موږ. صحیح ده، په دې کې څه کوو؟ کاپي ته جوړو. نو رائټ سایډ به بیا کلیک کو کافي به کو او دلته به څه وکړو؟ دې خوا پیسټ کول به څنګه کوو؟ پیسټ کول یو سیز نقل جوړول دي او په بل ځای کې خودري دې ته موږ څه وایو؟ پیسټ کول وایو.
دلته پیسټ کو دي زین ته راوړو د دې فولډر کې نه دا دغه هو فولډر جوړ کو په هغه نوم باندې خو دلته وته لیکل چې کاپی ده صحیح ده څه شی دی کاپی ده د دې فولډر کاپی ده اوریجنل دار یو دی کاپی ده دا زموږ سره کاپی کول په دې رائټ سایډ په لیفټ سایډ د رائټ سایډ په د موس کلیک کو دلته به کاپی وو بل ځای ته بلاړ شو هلته به بیرته رائټ سایډ بیا کلیک کو په کوم ځای کې چې دغه فولډر بل جوړول غواړو چې دې نقلي او سبو کو پیسټ وکلیک دا زموږ سره د کاپی پیسټ دغه شو اوس زموږ سره ډریګ کول یې خو چې فولډر به ډریګ کو څنګه اوس دا فولډر زما چې یاره دا فولډر په دې ځای کې ته سره راولم دلته مې نه دی خوښ نو دلته به څه وکړم په دې فولډر به کلیک وکړم چې کله مې کلیک وکړم نو په ماوس کې به ګس طرف والا بټن باندې کلیک کوم او وبې نیسم بیا به ګوته به چوتوم نو او دا ماوس به څه وکړم راکاږم به کوم ځای کې چې بوزم نو هلته به یې بوزم او بیا به د ماوس په ګوتې چوته کوم نو زما فولډر څه وشو هلته لاړ اوس دا فولډر زه ډیلیټ کوم نو څنګه به ډیلیټ کوم په دې به کلیک وکړم بیا به د دې رائټ سایډ ښی طرف باندې به کلیک وکړم د ماوس لاندې به دلته وګورم چې ډیلیټ په کوم ځای کې هغې ته به راشم په هغې به کلیک وکړم او څه چل به وشي فولډر به ډیلیټ شي دغه شان دې ته هم ګورئ ګس طرف رائټ طرف مې کلیک کو د ماوس ښی او دلته به راشم ډیلیټ به وګورم څه به وکړم کلیک به وکړم دا زما سره ډیلیټ شوی دا ډریګ هم موږ وکړو کومې خبرې پکې زموږ نه فاتې دي دا کنټرول ایکس کو بره ګورو نور پکې سری ډیلیټ بټن دا غلط دی ها د کتاب والا دا شیز غلط کړل د ډیلیټ دا د ډریګ والا دا کړل دا ډیلیټ دا طریقه نه ده دا ډریګ مونږ وکړی نه سره دا ډریګ او دغه والا یو طریقه کړی بل پکې مونږه فولډر کو کټ او پیسټ او پیسټ کو کټ پیټ پاتې دا کټ وای دا اوس دا یو فولډر دی زما سره او دا فولډر زین چې دې ځینې ختم کم او په بل ځای کې وکم نو سبا وکم په دې به رائټ کلیک کم کټ لبراشم کټ به کلیک کوم او دې ځای کې زه پیسټ کول غواړم دلته بیا رائټ کلیک کوم او دلته به پیسټ وکم دا غزینه دلته مکمل ختم شو او دلته راغی صحیح ده او کاپی چې کوم والا که دا اوس بیا یو پیر کاپی کوم دا اوس په دې فرق پوه شي څه کاپی دا اوس ما کاپی کو نو دا خپل فولډر په دې ځای پاتې شي خو بل هلته به نقل جوړ شي دا وګوره خپل فولډر په دې ځای پاتې شو خو کټ کې څه مسله لکه دا زه کوم کټ کې دغه کټ به دې ځای مکمل ختمېږي او په بل ځای کې بیا لګو صحیح ده دا وګوره کټ دا دې فرق شو کنټرول ایکس او دا پاتې شو دا وایو صحیح ده دلته موږ اوس دا کنټرول ایکس کنټرول وی او کنټرول سی دا درې اپشن موږ وایو چې دا زموږ کار کوي لیکل اول کو موږ لیکو چې کمپیوټر دا اوس غټوي دا 36 سایز ولورکو دا پورا دی صحیح ده کمپیوټر فار 6 کلاس اوس په دې لیکلو باندې موږ درې اپشن ګورو کنټرول وی کنټرول سی او کنټرول ایکس دا پیسه کار کوي ها اوس په دې غل راشو دا ټول سلیکټ کوو نو څه وکړئ دلته به دا ټول څه کوي سلیکټ وکړئ مطلب به څه وکړئ لاندې به کلیک وکړئ بیا به دا بټن ډریګ کوي را به کوي دا ټول زموږ څه شي سلیکټ شو داسې ډبل کلیک وکړو او بیا به ماوس یو طرف ته د ښی ګس طرف ته به یې راکاږو نو ټول به زموږ څه شي سلیکټ شي چې کله دې په ماوس ډبل کلیک کړو بیا به ګوته نه چوتې او په ځای به دې نیولي او را به یې کاږي یو طرف ته هغه طرف ته بیا دا ټول څه شي سلیکټ شي اوس په دې باندې به زه تاسو ته ښکاري نه خو زه په خپل کمپیوټر کې لیکم کنټرول بټن په دغه باندې CTRL یې پې لیکلی دا کنټرول به ولیکم او څه به وکړم ایکس به ووایم دا ایکس دا سیکنډ نمبر چې کوم دی دا بټن دا کنټرول بټن مې ونیوه او ډایرکټ پسې بله به کوم بټن نیسم ایکس پسې نیسم ایکس مې ونیو دا سیز ختم شو ورک شو زه څه کوم د کنټرول وی وهم واپس ما څه وکړو پیسټ کړو دا کار زه داسې هم کولی شم چې دا ټول سلیکټ کړم دا کټ مې وواهو واپس دلته رالم او دا پیسټ مې وواهو نو دا د کنټرول ایکس او کټ دا یو کار کوي او کنټرول وی او پیسټ دا یو کار کوي دواړه اوس زموږ سره کنټرول سی دی نو دا سیز زه سلیکټ کړم دلته مې پې رایټ کلیک وکړو او دلته څه شی دا کاپي ده او واپس دلته راشم بیرته مې دا رایټ سایډ مې ووه د ماوسو او دا څه وکړم پیسټ مې ووه نو دا زموږ څه وشو دې ته کنټرول سی دا کار دی دا کار اوس دا کوم کار چې ما کوم وکړو دا د کنټرول سی په دا کوم کنټرول سی په مدد سره کوم دا به سلیکټ کړم دلته اوس بټن نه وامه کنه تاسو ته پته لګي چې هغه ماوس بټن مې ونه واله خو زه په خپل کیبورډ باندې څه وکړم کنټرول سی مې وواهو چې اوس په څه وکړم لاندې رالم دلته ډایرکټ کنټرول وی وهم څه شی مې کاپي کړی به زما سره دغه شي دلته واپس کاپي شي دا زموږ سره کنټرول وی زموږ سره څه کوي
پیسټ کول کوي، کنټرول ایکس زموږ سره کټ کول کوي او کنټرول سی څه کوي کاپي کوي، کاپي جوړوي او بیرته یې پیسټ کوي. کاپي موږ ته پته لګوي دا د سیس کاپي ده، نو خپل سیز موجودي او بل هم راولي. کټ زموږ سره سیز مکمل ختموي او په بل ځای کې پیسټ کوي. صحیح ده. بد نن هم دپاره دا پوره و. نیکسټ ویډیو به په بل لیکچر کې ډسکس کوو.